د جګړې ښځینه څېره. د دې کتاب کیسې افسانې نه دي، بلکې د هغو روسي ښځو خاطرې دي چې په دوهمه نړیواله جګړه کې برخه اخیستې وه. د دې اثر او یا لږ تر لږه د دې کیسو تر اورېدلو وروسته به مو د جګړې په باب سوچ هغسې نه وي لکه مخکې چې و. دا تاریخي خو په ضمن کې هنري کتاب روسي لیکوالي او د نوبل جایزې ګټونکي سویتلانا الېکسوېچ لیکلی دی. پښتو ژبې ته ښاغلي جبار فراز ژباړلی دی. دې برخې ته ښه راغلاست. زه احمد شاه پاڅون یم. زه پیلوټ وم. زه چې په اووم ټولګۍ کې وم یو ورځ یو الوتکه راغله او زموږ له ښوونځي سره نږدې کښېناسته. زه ورته ملویږي، دیارلس سوه نه دیرشم کال و. همدغه مهال دا پیښه تر معجزې په کمه نه وه. په هڅوونکي انداز یې راته وویل، نجونو او هلکانو راسي او الوتکه له نږدې ووینئ. زه د کمونیست ګوند د ځوانانو څانګې د یوې غړي په توګه داسې اموخته سوی وم چې تل به مې په لومړۍ کرښه کې ځان ځایوه. سملاسي مې د پیلوټۍ په کورس کې نوملیکنه وکړه چې رښتیا سي پلار مې له دې پرېکړې نه خوښه و. تر دې وړاندې زموږ د کورنۍ ټولو غړو د ریل پټلۍ په چارو کې کار کړی و او له اوسپنې پرته یې بل شي ته لاس نه وروړی. زما د پلار په اند د ښځو لپاره د اوسپنې کښته پورته کول تر پیلوټۍ مناسبه دنده وه. د کورس رئیس له دې خنډ نه خبر سو او اجازه یې راکړه چې پلار هم یو ځل الوتکې ته راسره وخېژو. ما هم همداسې وکړل. بابا مې لوړ اسمان ته راسره والوځاوه. له هغې ورځې راوروسته بیا ده هم څه راته ونه ویل، ان خوند یې لا ورکړ. له دغو زده کړو څخه په اعلی درجه فارغه سوم. په پراشوټي پوهنه کې هم تکړه وم. واده مې هم تر جګړې وړاندې وکړ او یوه لور مې پیدا سوه. د جګړې له پیل سره سم زموږ د پیلوټۍ زده کړې په موسسه کې لوی بدلونونه راغلل. نارینه استادان سنګر ته واستول سول او پر ځای یې موږ وګمارل سو. زده کوونکو ته به مو د پیلوټۍ زده کړې ورکولې. کارونه بیخي ډېر ول. له سهاره تر ماښام بوختی و. میړه مې په لومړۍ جوپه کې سنګر ته ولاړ. د هغه یوازنۍ راپاته نښه یو عکس و، زما او د ده ګډ عکس چې له یوې الوتکې سره ولاړو او پیلوټۍ خولۍ مو په سر وې. اوس نو زه او لور دوه په دوه پاته و. استوګنځایونه مو هم بېلابېل پوځي کیمپونه ول او ژوند مو څنګه و. سهار به مې خواړه اړخ ته ورته کښېښودل. دروازه به مې پسې کلب کړه او کار ته به ځینې ولاړم. سهار وختي پر څلور بجې به بیا موږ په اسمان کې ګرځېدو. لمر لوېدو مهال به کور ته راستنه سو. د لور جامې به مې په خوړو ککړې وې. ژړل به یې نه، صرف نیغ نیغ به یې راته کتل. دغې سترګې هو به هو زما د مېړه د سترګو په شان غټې وې. د 1941 میلادي کال په پای کې د مېړه مړی راته راوړ. له ماسکو د باندې وژل سوی و. ډل مشر و. سره له دې چې لور تر ځان هم راباندې ګرانه وه، بیا مې هم مجبورن د مېړه د خپلوانو کره ولېږله. خپله مې سنګر ته د تلو غوښتنه وکړه. وروستۍ شپه تر سهاره د خپلې لورکۍ له کټ سره ګونډه وهلې ناسته وم. انتونینا ګریګوریونا بونداریوا، سرتیری پیلوټه.